بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملغرو عبد الحق صديقي ما ريحان سمي دي سيدا فاشي دليو دا خير سرا دنيما ورجا فكم جي كده باراكو اسلام اباد باراكو ما وي جا دا باراكو بدي شي دي كچي گوتي امري خدي دري منس گوتي نم گټتے گنا اسی سام دے ها نو ملغرو بس راغلي وبار حال ارونا مارونا کیگی کور دي کنولے چلا وہ اسلام مستمونا دے سیدا پاسی دلی اوکل بکی گی سبا نکی گی دی مسلمان تا با پتی آو رہے دب پینچا تا جولی دی انشاءاللہ نن منگا یو کار دے تاو سے نشو ہے لکھو دسی لگا پت سیکرت کار دے گا نا سکار دے ہوئے نا سیکرت نا رہے جی جی سکار دے ہوئے ہوں دگا لے بزونا نا اگر کار لے بزونا مل کرو زما چینل سبسکرائب کئی ویڈیو را لائک کئی کرو کومنٹ کرو شیئر کرو اپن نمبر کے بولی کئی آو ویڈیو بتا سفا سکپ سکپ کی درزی او نجیب دا دیر روان دیر روان سلام علیکم علیکم سلام گوڈ مارننگ گوڈ مارننگ خی کنا وسرا لی وسرا پاسی دی نا وقتی را پاسی دی مگرو پوری پاکی دا کرے لینٹر نا زانگو لینٹر پریدا ہو زانیا آگا دا روان دی زانگو پریدا ہو نا لینٹر دی خود بندہ خوابی لینٹر دی دورو جو بندو بس پاکی گورو جو سی حساب دی ادا باراکو دا حاضر دا بکم دیکھ پلے کور دے ماشاءاللہ زیم چی بدی کور کی بھی جوان نے عمر بڑھلا آج ہمانگ دیشی پا کوڑا گئی کی جوان دے بس دیشی کچھ اوڑو کیوں دے کوڑا گئی کی ہے چرگان میں کوڑا گئی نہیں نمانا بدو پاس نماز اللہ بھی اوبس کلی اگا اوبا بیزایا تو شوی مانا چاہتا دیشی کٹ کور بکا دیشی اوڑو کی کوڑا گئی پا شانکور جمانا دے بکا ریا نگو رہے ملکرو داوی نے دا ڈیجیٹل سسٹم دے وہ کہہ رہے زنانا بوس رہو رسی الے زنانا پکنا سی تیرا اور نالے دنیا اسمان تا ورسی دا او پاکستانیان دے چلان دی روان سی دا منگ د خیر سرا را ورسیدو کم زیتا مونال ریسٹورنٹ سیدا او دا خلق ملک راغله ده انجویمنٹ لا یو سلا بل سلا نجیب عمر راغله ده نجیب پک ڈرائیو می عمر کو پ اسلام آباد کی ملگری انا نجیب او نو منگ مخ کی جو بار کرو سی گئی منگ سے کرتا جو تا بھائی ہو گئی تے ہونا کوڑل پے پر والی ہاں او دا جی کم دے کنا مخامخ تھری بلڈنگ خریدا سینٹور سے سیدا اسلام آباد فیصل مسجد ہم دیو جی کی نہ خریدو خوش نہ خرید بہر حال ان کرو دل جگہ ہم نے نمونہ خرسی کی نہ بری کے با خپل د جون کم نمو گورما سی مخامخ پکے سنہ خاری سے تاسو خم سیدا منا ہل پکے خو منا ہل سلے وڑی جی مانو یرا نشتنو زموں گا قسمت دارا کنا اس پہ بولے ہو گدل دنم گتے ہو ازہر خوب پکشتے ازہر ازہر دے پکی او مطلب دا دے حسنین دے یار دا پکی نواز شریف دے دا پکی نومان دے دا پکی ناجیہ مال کرو موږ روان یو هوټل جو پټه کا زانه واغ زانه پکې ګرو جو صحیح دا ګرو جو پکې یو ځای کې ګورو بل ځای کې ګورو دا وینه او خاص چې چرته یې کنه اټول خاص اسلام آباد ته راغلې دې ملګری موږ ګرو دا وینه دا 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 رسی وینه ها رسه د دنیا خلک ته یو دل راغلې ها موږ ځای کادری بلډینګونه دې خبرې دارې چې ټول اسلام آباد د دې ځینه ښکاری ٹوٹل وارال اسلام آباد میں دشا تھا کسی میں سے بات ہم تو بہر حال او مل کرو دا پکے درج حساب کتاب دے بس صحیح تھا اور کے کام دے مل گئی ہائی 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 سو گو 20 بسم اللہ الرحمن الرحیم دا زم عمل نہ بر عمل کرو تے ملا شو بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ کہ بڑی گوزم نم نہ لے کرے نجی با یہ کہ گوزم نم نہ لے کرے یار وہ تیار ہے گوزم نم تک اپس کبھی اجا سی ہاں فوٹو دے رہا تھا اوچے سوالی یاری چنگانی
Chingan. Chingan ai dei. Chicken, chingan. Hyderabad malgro pas da qasidi da mund jwan qasidi si hat kat par ji ki kar ke dil le lagun da ki kar kada ve kana mung ba pak lagde khoshale shu aure ji bawa yas nu chawal pak kisin ko akbar jan zarur aglas var aglas hai ja chicken yar kabale pula kabale pula wo rice kabale pulao beef pulao chicken biryani plain boiled rice egg fried rice chicken fried rice biryani homa gatwa 995 laka matlab 1000 rupaye pa khale khabar jida badung de gra udi kasi sa bai rora tek dina udi ma gra gram phalo kore she vish yar ase de ana pase yu gore time der wagaso da genta cooking ro sano ei da ha pin raune ti das khatwa to selection ajara sanu vich anban Dana ne? Dadi. Du. Mangalo dal ta badha ubani di dabam paiso wale. Ta ta Pakistan halat wa gaya ti padi mehanga tari. Ye chicken. Beef lo. Ha ja. Do adat. Theek hai. Aur kuch nahi raita sath. Aur raita beef. Amar Shukriya Oda da khapak lam yaar Mangaro riza krawa rasid riza krawa rasid bismillah pe hua ya wo bismillahir rahmanir rahim da yu sab da da khapu ya ne yaar ale tabahe ma krawa na are danta toru Kole jamu khujuda na? Ma system khujuna na kada? Da. Amana. Ira da pas glass war ka aurura acha khabar hai. Glass war ka bar jan aurura. Mal karo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamida kaisi na ho khole ho bas najib ho chira za raza. Ya khul se khole dab kai na. Pelit nuna malam atau dah kali ha? Si dah? Karena kau boleh pakai rawul itu, jadi nuksan kau lebur bukan? Boleh. Yang orang aku di sini siap kalah, nampak sesuatu kau. Eh, asal pergi dah. Sar pergi dah, dek sedigi. No, Bismillahirrahmanirrahim. Puti pakidi di na? Di kapal lado mal karo. Thoma orto isa mung beri time dulu. Mung bisa apa juga na? Kaya mawal ego pasir ke sini dah. Aw sistem sistem show rode. Mana mana bayi lelak berapa sih abah jebol beri. Tua kagak? Siapa? Tukna dah lain lagi jenis malu kalau, ya kakara friendi hat tawar esit kena kalau cini tahu sama apa lah suku kuah kena. Allah tak pada lah, mata pada lah, dua nana lain lagi cini. Mana nak dia kena? Malu kalau, ek cup chai ay hai, najib rasa ramu jude, ek cup chai ay hai hai, di sini lagi di nak kabar. Mata kura ma, yes kata Allah benda, sabai ya sahdi. Boleh. Ek cup chai. Hai. Cepat. Khandi, orang tak khandi. Cepat je khandi lili kan? Tuh lumer tapau barbar gizi. Tuh lumer. Aure. Mal guru dah najib deh, udah chase ki portal ke. Munciat nak kerja chase ki chase. Sahida. Bismillahirrahmanirrahim. Mal karo dite bile khidam amal nama bagas lah mata bile astaghfirullah. Total 2208 8 rupaye zulm hai.
اته روپے لمو رکھوا نجیبا څنګه چل زما کو خدا نه ده دختی دلی ورې کبل یخ پوت الله ته مورې کتو نه نه رپی زلا ای سگا ډوډ ها ځه ته په خلاص کې ورور کنو زیرا ما دا ډیر د غریبې پیسې دي زمونږه ای وای دا اوري صحیح ده text where is the text me pe kabuli do mal karo 288 rupees text ay hay hay da tabaye ma khali de la text dura sawas la bolno pa kiste yaar kare sake atm sahulat pa ke maujood de ha aao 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 no chas atm card gina sabhi ke mana څو کوم چې دا غاړه ته ګورتر روان کړه بل زو دا مونږه کړې به دونه خپل ښکارې شي به پرش کې به دوه سایډون ته ولاګو نجیبا ایو را روانو مخې سره ثالث سوې اټ اگر وسه سره و لورو را وسه سره اولو ماشومان نه ورګه ماشومان له سالو ماشومان سره والو تورې به کار دیار ما شومان ولا سره والا ما وسامال خدای رنګ راغه سوالي نا هغه نه پاس چې کم ده کنه ملګری اره کو وسامال غرینګا لیرا شه نجیبا ولې ته په ویډیو کې مې وی چې بیا ګوره دیش نه وندر خو کی هغه را بدی بشي ګرځي کای جنگ ما کوي جو مال کرو وړو لا بس هغه ستا وړي تسبیح وبو ګډيري ماشاالله پرتی دی په زماره پکې ځان نه دی هلی Price. इसकी कीमत क्या है जी? 1000 रुपए. 1000 रुपए? जी. ज़्यादा नहीं है? 1000 रुपए. ये 2000 रुपए की खरीदारी. 2000 रुपए की खरीदारी? मैं करो बस ये चार सफ़ाकारी माता वाई. जब बदल लेगा मैं सही रहा. जाके मुंगा बुर्ज खलीफे तरह का जो बुर्ज खलीफा. او بهر حال سیستم جاری ده او داغه والا مونال دا الادین هغه چراغ دی مونږ چې سبق ویلو دا هغه کیسره ما د ښکاری حمل کړو اگر او د دې وډل کم دیګونه جریه بری جګی به کې تقریبا وراک مراک اور سا پتہ کا سٹاپ کی بتہ شوران نو باسی وای نا ٹیل آؤٹ او ری دے شے ان کرو بس دخیر سر دری جی نے زمون روانگی لے سیدا تاکہ جمو موٹر سائیکل مرا واسطے دے او زمون خو چا خبر پ گلی گرام کی نظر نہ لگی دش پہ جدل تے بسی حسابی نو قاری وای جی لگا مطلب دار قاری سے بوچ لے کہ زب ڈرائیونگ درام واسطہ ما او لگا مطلب دار ویڈیوز ویلان دی نہ دے آؤٹ پتہ نہ لگی چولے ما خور رزان چې کم دی کنه ملګری سو تاسو کم مرات تل غواړی راشي د پی میلې سره راشي هم په شان مرات ځان سره سنه سره راولې دا مطلب خزر ځان سره راولې مطلب د خبرې دادې سید عمل کرو نجیب غیب شو مزه به غیب شو ملګرو دا چې کوم نه مونال ریسټورانت صحیح ده دا هغه څنګه شروع شوی دی درې سره پورې دی ډېر موږ ته کیسه ده پته نه کیږي دا به چا نه خبر چې دا چا قسمت دار به نه وي خبر او دا لاندې چې کوم نه نور غرونه صحیح نه اوس کوم راځي مراځي دا ما ویډیو ګوره کیسه خطا هونډا سی ویک یو کډوډي ته چې کوي بسم الله الرحمن الرحیم کولاو دې صحیح ده دا د بلې ګډې کولې ابيليټي دی وګدا اچھا به درې سیم شي ملګرو بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون شادو بتا شو شاید لیدے شیانا شادو گانو سرجبن مولے مگر اگر ریڈیو شی دی زنگ یا غری ہر تو ادری کم ہو زنگ شی چھ زنگ کی دی سینے چھ مال میں جدا کی کنا نوے نے ماشاءاللہ مل کرو شادو گان من کی